هغه چې نازل پکې قران دې شهر رمضان رمضان دې شهر رمضان رمضان دې هغه چې نازل پکې قران دې شهر رمضان رمضان دې شهر رمضان رمضان دې غد الله علیک کلام دی کتب علیکم الصیام دی کتب علیکم الصیام دی غد الله علیک کلام دی کتب علیکم الصیام دی غد الله علیک کلام دی کتب علیکم الصیام کتب علیکم الصیام دی مون باندې خدای کړی احسان دی شهر رمضان رمضان دی شهر رمضان رمضان دی ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب اليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين وقال النبي صلى الله عليه وسلم أيكم ماله أحب إليه من مال وارثه قالوا يا رسول الله كلنا ماله أحب إليه من مال وارثه قال فإن ماله ما قدم ومال وارثه ما أخر زمان جرانو معززو محترمو مسلمانو مؤمنانو ورنو دا الله رب العالمين بار بار شكر دي چه منگو تاسو تي توفیق راک ژوند را په برخه کې چې د رمضان المبارک میاشت مونږه او تاسو ته رااله او مونږه ژوند یو او صحت باندې یو رب العالمین دې د میاشت په خیر سره مونږ باندې پوره کړي او مونږه او تاسو ته د الله رب العالمین په دې میاشت کې د نیکو اعمالو طاعتونو توفیق راکړي ورونو د رمضان المبارک میاشت دا د اخرت د موسمونو نه یو عظیم موسم دی دا د طاعتونو عبادتونو میاشت دا د رحمتونو میاشت دا د عذاب او د اور نه د خلاصیدلو میاشت دا هغه میاشت ده چې په دې کې د جنت دروازې کلاویږي د دوزخ دروازې بندیږي شیطانان په پړو باندې هغه تړل کیږي په وسپنو باندې او د الله رب العالمین رحمتونه نازلیږي په دې میاشت کې د مسلمانانو مؤمنانو چې چاته الله توفیق ورکړي دا غي ګناونه معاف کیږي الله رب العالمین دې موږ دا غي خلکو نه وګرځي ورنو یو د هغه عظیم اعمالونه
چې د رمضان په میاشت کې هغه فضیلت لري، امتیاز لري، لکه څنګه چې رمضان المبارک دا د روجې میاشت ده، دا د قران میاشت ده، د قران د تلاوت میاشت ده، د تهجد او تراویح میاشت ده. دا رنګ یو بل عظیم عمل چې هغه نیک عمل دی او په دې روجه کې د رمضان په میاشت کې یو خاص امتیاز لري، هغه صدقه ده. ورونو انفاق کول د الله فلار کې، خیر و خیرات کول د الله رب العالمین فلار کې. حدیث شریف کې راځي چې نبی صلی الله علیه وسلم کان اجود الناس واجود ما يكون في رمضان. نبی علیہ السلام د ټولو نه سخی سړی وو، هغه کریم وو او ډیر زیات چې به سخاوت داغه و هغه به په رمضان کې وو. په رمضان کې به داسې د ده سخا و لکه چې یو روان باد وي. ورونو صدقه څه ته وایي؟ مفهوم د صدقې، د صدقې اقسام وپیژنو، د صدقې ځینې فضایل او فواید په دنیا و آخرت کې څومره فایدې لري او څومره ثمرات او میوې او فضایل لري، او بیا په آخره کې د انفاق او صدقې ځینې آداب وپیژنو، شرطونه د قبلېدلو د صدقې وپیژنو چې کله دا صدقه قبلېږي د الله په لاره کې. ورونو صدقه دا یو واسع مفهوم لري. صدقه دوه قسمه ده ورونو، یو معنوي صدقه ده، یو مادي او حسي صدقه ده. معنوي صدقه هغې دپاره ډېر انواع دي. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې هره تسبیحه سبحان الله ویل صدقه ده، الحمد لله ویل صدقه ده، لا اله الا الله ویل صدقه ده، خو خسته خبره یو مسلمان ته کول هغه صدقه ده. یو مسلمان خپل رور سره په پراخه تندي او په خندا باندې ملاویدل دا صدقه ده. دارنګي امر بالمعروف نهی عن المنکر صدقه دی، ته په خپل ځان باندې صدقه کې او خیرات کې، دا معنوي صدقه دی. ورونو هر هغه انسان که ممکن د مالی صدقې وس نه لري، د دینه خو عاجز نه دی چې دغه نوع معنوي صدقات په خپل ځان باندې وکړي او خپل وخت خپل جبه د الله په ذکر باندې استعمال کړي، خیسته خبرې وکړي خلکو سره په فراخه تندي او خندا باندې چا سره ملاویږي، دا دغه د پاره صدقه ده. دویم قسم مادي او حسي صدقه، دا په دوه قسمه ده. قرآن عظیم الشان کې فرضي زکات ته د صدقې اطلاق شوی دی چې هغې ته صدقه وایي. نو یو زکات ایستل د خپل مال هغه هم عظیمه صدقه ده. صدقه زکات هر هغه څوک چې هغه مال ولري نصاب ته ورسیږي او په هغې باندې کال تیر شي، 2.5% په څلوېښتو کې یو روپۍ، په سلو کې 2.5 روپۍ، ده باندې زکات فرض دی د الله د طرف نه، دا رکن دی د ارکانو د اسلام نه چې هر کال هر مسلمان باید خپل هغه سرمایه هغه حساب کی چې هغه نصاب ته رسیدلی، کال ورباندې تیر شوی، په کال کې د هغې صدقه وباسي، د هغې زکات وباسي. دې کې چالره خيار نشته چې زه وباسم یا نه وباسم، دا فرض دی، دا رکن دی، لکه څنګه چې مونځ فرض دی او څنګه چې روژه فرض ده. خو افسوس افسوس داسې معلومیږي ډېر هغه مالدار خلک چې الله ورته مال ورکلی دی، خو هغوی د دغې عظیم خیر نه توفیق الله نه ورکوي چې هغوی د خپل مال زکات وباسي. نو د دې وجې نه د عظیم خیر نه ځان محروموي. اول خو فرض په ده پاتې شو، رکن د ارکانو د اسلام نه په ده پاتې شه، او دغه مال چې زکات ورله نه وباسي د قیامت په ورځ به د هغې نه یو غټ خمار جوړیږي او دله به ټکانې ورکوي او په غاړه کې به پروت وي چې زه ستا هغه مال یم چې تا د هغې زکات نه ایسته. هغه سړی ګناهګار دی، عظیمه ګناه، کبیره ګناه سره هغه مخ دی، او ډېر کرت د زکات نه ایستل د انسان د مال د تاوان سبب ګرځي او د هغه د مال د تباهي او د هلاکت سبب ګرځي. دنیا کې مورته تاوان دی او آخرت کې مورته تاوان دی. نو یو صدقه فرضي زکات ویستل، دویم صدقه نفلي خیرات او صدقه او انفاق فی سبیل الله چې هغه ډېر زیات قسمونه لري. ورونو
چاته ډوډۍ ورکول فقیر تا یتیم تا کونډې تا هغې تا جامې ورکول اوبه ورکول ډوډۍ ورکول نقدې پیسې ورکول بیا دغه صدقات نافله یو صدقه جاریه ده یو عام صدقه صدقه جاریه دی ته وایي چې ته کوم خیرات وکړي کوم مال ولګې د هغې نفع ډېر وخت مستمر وي نو دې ته صدقه جاریه وایي نو دا په ټولو کې بهترین ده د خپل ځان دپاره د خپل مور و پلار او د مړو دپاره چې انسان صدقه جاریه کې برخه واخلي صدقه جاریه یعنی څه مثال په تور جماعت جوړ کړي یا جماعت جوړولو کې برخه واخلي څو پورې چې دا جماعت موجود دی او مسلمانان د هغې نه نفع اخلي ورپکې مونځ کوي تلاوت کوي عبادت کوي دغه انسان چې پکې برخه اخیستې د هغې ته د هغې اجرونه رسیږي یا مدرسه جوړه کړي کویا وباسي قران کریم واخلي د هغې مصحفو هغه تقسیم کړي دارنګي سرک جوړ کړي لار جوړه کړي یا مسکین دپاره کور جوړ کړي مهم داسې صدقه چې د هغې هغه انتفاع مستمره وي څو پورې چې د هغې نه نفع اخیستی کېږي دغه انسان ته که هغه مړ وي او که ژوندی وي د هغه په حسناتو کې دا استعمالیږي ورونو هر انسان چې صدقه پیسې ورکوي د خپل ځان دپاره خپل ځان باندې صدقه کوي ته په خپل ځان صدقه کې کله چې دا پیسې جب نه وباسې ورکې دا فکر مه کوه چې ما پلانی سره احسان وکړه کونډې سره مې وکړه یتیم سره مې وکړه غریب سره مې وکړه ووایه ما خپل ځان سره احسان وکړه الله رب العالمین فرمایي وما تنفقوا من خیر فلانفسکم تاسو چې کوم خیر کوم مال د الله لار کې لګوي دا ستاسو دپاره د هغې ګټه ده نو ته د خپل صدقې اجر ته ډېر محتاج یې دغه فقیر نه چې ستا هغه صدقې ته محتاج دی ما او تا محتاج یو ما او تا خپلې صدقې اجر ته په قیامت کې ډېر محتاج یو د دغې فقیر او غریب او دغه یتیم نه چې زما او ستا دغې مال او صدقې ته محتاج دی ورونو ورونو علما وایي چې هېڅ انسان ځان سره قبر او آخرت ته مال وړلی نه شي یو انسان چې مړ شي خبر ته درې شیان دغه سره ځي دغه نسب او خپل خپلوانو یاران دوستان ځي هغه سره مال او دولت ځي او هغه سره نیک عمل ځي دوه شیان واپس راځي یو در سره قبر ته داخليږي تا نه ټول خپل خپلوان پلار مور رونه ښځه بچیان دوستان ټول واپس ځي یو در سره قبر ته نه داخليږي ستا دولت او مال چې تا سره چپرکټ لاړو بستره لاړو موټری لاړي اټول واپس بیرته ځي وای کفن جوبونه نه لري ورونو کفن کې جوب نشته چې ته پکې پیسې یوسي خدا کولی شي ما او تا دا کولی شي چې پیسې د ځان نه مخکې ولېږو زما او ستا استقبال وکړي چې کله قبر ته او یا آخرت ته لاړ شو دا زما او ستا په لاس کې ده خو قبر ته ځان سره وړلی نه شو نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو ځل وفرمایل چې تاسو کې څوک دی چې هغه ته خپل مال ډېر محبوب دی د مال د وارث نه انسان خپل مال دی انسان دغه د وارث مال دی د تره او د تره زامنو د بچیانو مال دی کوم مال ورته محبوب دی و یا رسول الله موږ ټولو ته د خپل مال ډېر محبوب دی د بل چا د مال نه نو نبی علیه السلام وفرمایل فإن مالهما قدم ستا مال هغه دی چې تا د ځان نه مخکې ولېږه او ځان دپاره دې ثابت کړه دغه ستا مال شه ومال وارثهما اخر هغه چې د تا نه د مرګ نه وروسته پاتې کېږي دا ستا د وارث مال دی دا ستا مال نه دی ورونو دغه صدقه ورکول دا یو عظیم فایدې لري عظیم ثمرات لري دا هم په دنیا کې او هم په آخرت کې د صدقه کوونکي دپاره ډېر زیات فواید لري ورونو ډېر فضیلتونه لري او دا یو عظیم باب دی په قرآن و سنت کې سبحان الله لسبونه نسلګونه آیتونه په دې باندې موږ ته ترغیب راکوي چې خلکو د الله په لار کې مال ولګوئ انفاق وکئ هغه مال الله وایي چې ما درکلی دی زما په لار کې ولګوئ هغه مال چې ما درکلی دی مال یې قرض راکوي چې زه تاسو ته ډېرې بدلې درکړم نو سلګونه آیتونه لږ نه ورونو چې صدقه او انفاق فی سبیل الله باندې راغلي دي سلګونه حدیث موږ ته ترغیب راکوي چې خلکو د الله په لار کې بخیل مه جوړېږه جب ته ګوتې که یو څه صدقه ځان دپاره وکړه دا فکر مه کوه چې زه بل سره احسان کوم
غټ فکر دا وکړه زه خپل ځان سره احسان کوم زه ضرورت لرم دې ته نو د دغې صدقې څه فواید دي څه ثمرات دي دا هغې دپاره ځایونه را روان دي ورونه یو سړی به فکر وکړي چې ګوره زه دونه خولي او تکلیف تېرومه په دې ټوله ورځ کې لس پنځلس دینار دې نه به زه شی چا ته ورکړم چا ته نه خپل ځان غم وکړه مخې ته زمونږ ډېر داسې حالات را روان دي چې مونږ د یو روپۍ نه د نیم ریال نه د نیمې قجورې صدقې ته مونږ ضرورت لرو هلته قبر کې ضرورت لرو میدان حشر کې ضرورت لرو تله د میزان کې ضرورت لرو دارنګ حساب و کتاب په وخت کې ضرورت لرو فل صراط کې تېرېدلو باندې مونږ صدقې ته ضرورت لرو ورونو دغه داسې ځایونه دي چې زما او ستا نیک عمل به هلته پکارېږي بل هېڅ نه پکارېږي نو ما او ته دا تصور نه کوو چې زه به بل چاله څه ورکړم بل چاله هغه تصور مه کوه هغه د الله بنده دی الله به رزق ورکوي د خپل ځان غم وکړه چې زه ضرورت لرم دې صدقې ته نو ځان دپاره ورکړه وما تنفقوا من خير فلانفسكم تاسو چې یو ذره شی ورکوئ د الله په لار کې خپل ځانونو دپاره دي ستاسو ورونو تاسو ته یو فواید یو فضایل د صدقې په دنیا او آخرت کې چې دا څومره عظیم اثر لري د انسان په ژوند کې دنیا کې هم او تا لپاره فایده ده او آخرت کې هم زما او ستا لپاره فایده ده او ګټه ته او بیا به مونږ خوشحال یو هغې باره کې راځئ چې یو څو فواید د هغې واورو اولنۍ فایده د صدقې ورکولو د الله رب العالمین غضب په دې سره هغه سړیږي او ختمیږي نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي صدقه السر تطفئ غضب الرب تبارك وتعالى ففتبني صدقه وركول ده الله غضب باغي سر سړيږي او ختميږي کغواړو چې الله په مونږ باندې په غضب نشي مونږ باندې په قار نشي دغه قار الله پاک مونږ باندې سول کی نو صدقه یو د دې سبب دی چې د الله غضب ور باندې ختميږي دویم فضیلت او دویم فایده په صدقې سره ګناونه معاف کیږي د ګناونو ور باندې وبتويږي نبی عليه السلام فرمایي الصدقه تطفئ الخطيئه كما تطفئ الماء النار صدقه سره ګناونه داسې ختميږي لکه په ور باندې چې وب واړه وغه ور ختم شي درېم فائده صدقه یو د هغه اسباب نه ده چې انسان د ور نه د الله په فضل سره هغه بچ کیږي مونږ او تاسو ورونه د ور تحمل نه لرو بیا د جهنم د ور تحمل یو کس مونږ نه لرو نو د هغې نه ځینې اسباب دي چې انسان هغه استعمال کړي چې الله یې د ور نه بچ کړي نو یو عظیم سبب هغه صدقه ورکول دي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي فاتقوا النار ولو بشق تمره ځان د ور نه بچ کړي اگر که نمایي قجوره ولې نه چې ورکړي د الله په لار کې چې د ور نه بچ شي یو ځل نبی صلی الله علیه وسلم ښځو ته لاړو وازو نصیحت ورته کوي او یو د هغې نه چې ښځو ته یې وفرمایل ورته وایي ای ښځو تاسو صدقه ورکوئ اگر که د خپلو ګاڼې نه ولې نه یي ولې ما تاسو جهنمیانو کې اکثر ښځې ویل دی چې جهنم کې نو د جهنم نه د بچ کولو دپاره سبب صدقې ورکړئ چې الله هم د جهنم نه بچ کړي دارنګې ورونو دا صدقه په آخرت کې د هر انسان د پاسه به سوری وي سبحان الله که نوره هېڅ فایده ونه لري او دغه یو عظیم فایده وي نو د مؤمن او مسلمان دپاره کافي ده چې دې باندې اهتمام وکړي د حشر په میدان کې چې دا ډېره سخته ورځ ده پنځوس زره کاله یو ورځ ده نمر به راټول شوی وي هر انسان به د خپلو اعمالو په اندازه په خولو کې ډوب وي نور سوری به نه وي د الله د رحمت سوری به وي نو هغه وخت کې به هغه څوک خوشحالیږي چې دنیا کې صدقه کړې ده د الله دپاره هر انسان به د قیامت په ورځ د خپلې صدقې د سوری د لاندې البما او تا تربان راځي چې ډېر خلک مونږ وینو چې هغې باندې سوری دی خپله صدقه او ما او تا باندې سوری نه وي په سخت نمر کې او ګرمۍ کې ولاړې او خولو کې ډوبي بیا به هر انسان ارمان کوي چې کاش چې ما په دنیا کې صدقه کړې وي او ما هم یو سوری لرلی حدیث واورئ نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي كل امرئ في ظل صدقته حتى يقضى بين الناس هر انسان به د خپلې صدقې په سوري کې د قیامت په ورځ باندې تر دې پورې چې د خلکو په منځ کې فیصله وشي ورونو بل حدیث کې نبی علیه السلام وایي
و هغه کسان دي چې الله رب العالمین هغه ته د عرش ته سوري د لاندې ځای ورکوي چې قیامت په ورځ به بل سوري نه وي. یو په هغه و کسانو کې نبی علیه السلام فرمایي ورجل تصدق بصدقه، بل هغه سړی دی چې هغه داسې صدقه ورکي چې هغه چپ لاس خبر نشي چې ښي لاس څه ورکړه، دومره په اخلاص سره د الله دپاره چې هغه خپل چپ لاس نه خبرې پاتې لا دا چې خپل بچیان خبر کړي، ښځه خبره کړي او دنیا خبره کړي، نه نه دومره اخلاص سره. نو دغه انسان ته به الله د عرش د سوري د لاندې ځای ورکړي. ورونو، هر انسان چې کله مړ شي او د صدقې ثمرات او فواید او هغه ګټې په آخرت کې ویني، نو هغه هر انسان به د مرګ نه وروسته یو تمنا کوي. قرآن کې الله فرمایي وانفقوا مما رزقناكم، ای خلکو د هغه مال نه چې ما درکلی دی الله په لار کې ورکړه. الله وایي مال زما دی، ما درکلی دی، او زه درته وایم چې زما په لار کې ورکړه. زه درته وایم چې د دې لس چنده اووه سوه چنده بیا د هغې نور درکومه، زما په لار کې انفاق وکړه. وایي مخکې له دې نه چې تاسو یو کس ته مرګ راشي، فیقول، بیا وایي مرګ نه وروسته، رب لولا اخرتني، یا الله کاش چې لږ شانه زما ته تاخیر راکړی وی، نو فاصدق واکن من الصالحین، ما به صدقې کړي وی او ما به نور نیک اعمال کړي وی. اولنی هغه عمل چې انسان تمنا کوي د مرګ نه چې ما ته لږ فرصت دنیا کې راکړه، د صدقې کوي چې زه به صدقې ګورم. مونږ نه یادوي روژه، نه یادوي زکات، نه یادوي صله رحمي، نه یادوي. علما وایي ولې دا صدقه یادوي؟ وایي وایي ځکه په خپلو سترګو یې د دې صدقې ګټې ویلدلې، فایدې ویل دی چې خلک د خپلو صدقو په سورو کې دي. نو اولنی خبره چې هغه تمنا کوي چې زه دنیا ته که واپس راشم، فاصدق، زه به صدقه ورکوم، واکن من الصالحین، نور نیک عملونه به کوم. ورونو، هغه څوک چې مړه دي، هر انسان دغه تمنا کوي، خو هغوی ته آیا دا فرصت بیا ورکړل کیږي؟ ولن یوخر الله نفسا اذا جاء اجلها، د یو نفس اجل چې راشي الله یې نه وروسته کوي. خو ما او تا ته دا فرصت خو شته که نه؟ ما او تا خبر شو چې زما او ستا ورونه مسلمانان چې که مړه دي دغه تمنا به کوي، الله مونږ ته د هغې خبر راکړی دی. نو دا فرصت ما او تا ته شته دی، الحمدلله، چې که مونږ فکر وکړو چې ته مړې او بېرته الله ژوندی کړی، نو هغوی به څه تمنا کوي؟ د څه شي تمنا کوي چې مرګ نه وروسته مونږ ژوندي شو؟ څه به کوو؟ فاصدق، زه به صدقې ورکوم، واکن من الصالحین، نیک عملونه به زه کوم. ورونو، صدقه د هر قسم مریستګانو دوایي ده. صدقه علاج دی، دوا ده، شفا ده. معنوي د زړه مریستګانې وي او که د بدن مریستګانې وي. نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي داو مرضاکم بالصدقه، ای مسلمانانو د خپلو مریضانو تداوي په صدقه باندې وکړي. انسان خپل مریض دی، بچی مریض دی، د الله په لار کې په اخلاص سره صدقه ورکي، الله رب العالمین هغه سړي ته شفا ورکي. دارنګه د زړه مریضته، د زړه سخواله، دا یو مریضته ده چې زړونه کلک وي، سترګو لم وخې ناراضي، په چا باندې زمونږ رحم ناراضي، زړه کمر دی، دا غي د فره علاج صدقه دی. نبی علیه السلام وایي اذا اردت ان تلين قلبك، که غواړې چې زړه دې نرم شي، نو مسكين ته طعام ورکا او د یتیم په سر باندې لاس راکاږه، د هغې رعایت وکړه. د دې صدقې په وجه قسمه قسم مصیبتونه انسان نه الله رب العالمین دفع کوي. علامه ابن قیم وایي چې صدقه یو عجیب یو ناشنا غوندې تاثیر لري په دفع د مصیبتونو او بلاونو او مشکلاتو کې چې هغه انسان باندې مقرري، نو د صدقې په وجه الله هغه دفع کوي. بل فضیلت او فایده، ملائکه راځي روزانه د صدقې کوونکي دپاره دعا کوي. دا بهترین مخلوق، افضلترین مخلوق دی چې هغه دعا کوي تا دپاره. نبی علیه السلام وایي داسې ورځ نشته چې انسانان په هغې کې سبا کړي. دوه ملائکې هره ورځ راکوزیږي، یو ملائکه دعا کوي اللهم اعطی منفقا خلفا، یا الله هر څوک چې هغه صدقه کوي، انفاق کوي، هغې ته نعم البدل ورکړي. چې دینار یې لګولی دی، یا الله زر دینار ورته ورکړي، ملائکه درته دعا کوي. او بله ملائکه وایي اللهم اعطی ممسکا تلفا، یا الله چې څوک بخیل دی د هغه مال ته تلف کړي او هلاک کړي. ورونو، دارنګې صدقې سره مال نه کمیږي،
منګو تاسو خو ظاهري حساب کې شل دینار دی دوه چې ورکله نو بس بټوکم اتلس کې خو دې چې دوه دیناره کم شو خو زمونږ استاد خو نبی محمد صلی الله علیه وسلم فرمایي ما نقص مال من صدقه قطعا د صدقې په وجه باندې مال نه کمیږي دا زمونږ عقیده ده دا زمونږ ایمان دی رسول الله صادق مصدوق دی غرشته نه دی دغه مال کې الله برکت اچي صدقې سره مال زیاتیږي دا غي سره الله رب العالمین تابانی ابواب د مالونو د خیر تاسو را راکول او ورونو نو په دې سره مال زیاتیږي دې سره عمر زیاتیږي دې سره پر رزق برکت پریوزی دیم دا د ورونو چې د صدقې ولا اجر سو چند الله رب العالمین غي ته ورکي او بل फायदा په جنت کې یو خاص دروازه ده چې غي ته باب صدقه وای څو دروازې دي خاص نمونه لري یو د منځه دروازه باب الصلاه د روجي دروازه باب الريان د جهاد دروازه باب الجهاد یو پکې دروازه ده باب الصدقه هغه انسانان چې په دنیا کې د صدقې سره مینه لري شوق لري رغبت لري هغه به د دغه دروازې نه داخليږي یو ځل ابو بکر صدیق رسول الله صلی الله علیه وسلم توا یا رسول الله یو چاته دې ضرورت نشته چې د ټولې دروازې دې ورته چې وی چې مال راځه ضرورت نشته خو بیا هم د سوق به وی چې هر دروازه ورته غو کې چې عبد الله راځه مال راشه مال راشه زما په طریق باندې نه وځه چې د منځ دروازه ورته غو کې د جهاد دروازه ورته غو کې د روجي دروازه م کې او د صدقې نبی علی سلام وای وو زه د الله نه امید لرم چې ابو بکر ته به دغه کسانو نه ابو بکر هغه شخصیت دی چې د جنت هر دروازه به ورته غي استقبال کې ولاړ شي راځه په دې باندې نه وځه دارنګ ورونو صدقې سره تطهیر د نفس راځي پاکواله د نفس راځي دا زمين صفت نه چې هغه بخل له شوح دی ورونو بخل دا مذموم صفت دی بد صفت دی په انسان کې چخه بخیل وی ممسک وی صدقې سره مینه او رغبت نه لري او د صدقې نه ورکول په وجه باندې هغه فقیر باندې شي او یتیم باندې شي کونډه باندې شي هغه سره ماغه بغض لري چې دا څوک دی دوی ته فز په دونه تکلیفونو غټم وس په دل ورکوم رب العالمین فرمایي ومن یوق شح نفسه فاولئک هم المفلحون هغه کسان چې هغه د خپل نفس د بخل نه بچ کړي شي دغه کسان کامیاب دي ورونو فواید ډیر زیات دي دا مجمل یوسف فواید دا د صدقې دي چې دا یو یو فائدہ ده د کافی ده چې هر انسان زمونږ نه د صدقې سره مینه ولرو دا غي سره رغبت ولرو فورس کې یو سنه صدقه د الله په لار کې ورکو ورونو د دین رستا ځنې آداب د انفاق او صدقې اره صدقه قابل قبول نه یلا ته لکه څنګه چې هر عبادت د قبل دول شرایط لري مون شرطونه لري او داس شرطونه لري حج شرطونه لري روجه شرطونه لري صدقه هم شرطونه لري راځي چې دغه شروط او دغه آداب او پیجنو چې کله دغه صدقه کې دغه مر فضایل او دغه مر فواید هغه مونږ ته په لاس باندې راځي په کوم شرایط باندې راځي نو ځنې آداب د انفاق او د صدقې اول دا ده چې کله انسان صدقه ورکی ما مخکي ویلا چې د بل چا فکر مکه و د خپل ځان غم وکړو چې دا صدقه زما په خپل نفس باندې ده زه خپل ځان باندې صدقه کوم د الله نه اجر غواړم دې صدقې سره به من او ځان وي چاله چې مونږ صدقه ورکو په هغه باندې بس باته ولا نه وي دوه کاله بعد هغه سره کینی پلاني تاریخ مې دل دونه درکې پلاني تاریخ مې سره خو وکړه پلاني مې سره وکړه خو په تاسو خنه معلومیږي کومه شکرې دل الله ادا کړې چې نور دل درکم دې تمن ويرونو هغه صدقې هغه ستا خو هغه سره هغه شمارونه دوه درې کاله بعد خپلوان دې وکړه دې سره خو کلی دې او راویني چې چتیاد دې پلاني تاریخ مې سره وکړه پلاني مې سره وکړه پلاني مې سره وکړه ولکه خضر باندې معلومیږي تاسو مې شکریا ادا کړه کله زه اوس نور څنګه درکم کاغه شکر دی که دا کلی نور نو تا خو در زند پرونه کاغه دی پر دی من وک درنګ ازا چې هغه چا باندې صدقه هغه ته زیات و نرسې هغه ته تکلیف و نرسې قران کریم کې الله فرمایي یا ایه الذین آمنو لا تبطلوا صدقاتکم بالمن ولا ذا خپل صدقې مباتلوي داغي اجر مختموي فمن او ذابانی من معنا دغه خپل صدقې هغه شماردل پاغي باندې زباتوله او هغه ته اذیت رسوله
پدې سره د صدقې اجر باطلېږي ختميږي بیا تمه مکو چې تا ته الله اجر درکې. دویم ادب په صدقه کې بریا نه سمعت بنې د دې د فارو باندې کې چې خلک وای چې ولا غټ سخی دي او دومره صدقه ورکلا. مونږ تاسو حدیث معلوم دي چې اول هغه څوک چې فقې باندې به ور ګرمېږي ور کې باچل کیږي یو به قاری د قران وی عالم به یو بل باغه صدقه ورکون کې صدقه وراته به وای چې تا ذکر دی وای الله کوم چې د خیر کارو چې ته بر چاندې اعلان کړي د ما به کې پیسې اچيلي ستا د فارم اچيلي الله به ورته دروغ دی ویلا تا دې لپاره دا کار کو چې خلک وای چې ډیر سخی دي 15 زره پلانې کې ورکې ول زره دې کې ورکې 2 زره دې کې ورکلي هغه سړی چې د الله لپاره نه ورکي نو هغه بیا نه ټینګيږي دغه 15 روپۍ چې ورکلي په هر ځای کې یادې هر مجلس کې چې کینی ریادې پکې ناراضي لزر مې پلانې کې ورکلي ریادې پکې ناراضي ها پلانې مسكين راغې د مې ورک نو دا سمعت دی ورونو چې سمعت پکې نه ریا پکې نه او صدقه که ښکارا کوي د دې لپاره چې خلک ورپسې اقتدا وکړي کنه نو به په پټه ورکول هغه ډیر به تر دی ورونو. سلورم شرط او ادب دا دی چې خاص د الله درزاده لپاره وي وما تنفقون الا ابتغاء وجه الله تاسو نفقه نه ورکوي مګر صرف د الله رضا منته تاسو مقصد دی چې د الله لپاره ورکوم کله چې زما او ستاسو غرض او مقصد د الله رضا وي نو بیا په چا باندې نه د چا نه شکر غواړو نه د چا نه بدله غواړو نه چا باندې احسان کو په تاسو احسان کوم ما خو ځان د لپاره کړی دی زه دغه اجر قیمت کې غواړم هیڅ قسم دغه چا باندې چې صدقه شوې ده مطرح نه دا ورک بالکل هیڅ قسم دغه سره ست تعلق ختم شتا خو الله د لپاره کړی دی ځان د لپاره د کړی نه چې زید الله نه اجر غواړم نو دغه باندې ولی احسان کې هغه ته ولی عزت ورکې هغه نه ولی شکر غواړي چې شکر دې ته وغوښت معنا دار چې الله د لپاره دی نه دی کړی. کله انسان صدقه ورکي باید د حلال مال نه ورکي ان الله طيب لا يقبل الا طيبا الله طيب دی حلال مال نه علاوه حرام مال نه قبلي حرام مال کې انسان مليونونه ورکي فقې باندې به عذاب وي خو الله یې قبلي نه. الله وای تاسو د طيباتو نه انفاق وکي پاک مال نه حلال مال نه چې تاسو په خپل موټو ګټلې دي سود باندې نه دي غش باندې نه دي دروغ باندې نه دي دوکه باندې نه دي حرام مال الله نه قبلي ورونو. تاسو فکر وکي که حرام مال مليونونه باندې انسان ورکي هغه نه قبليږي بل دا دي چکله یو درو فی الله مونږ له طاقت راکیو د الله فلار کی ورکو نو هغه به توان نه غنو یاره توان شوم پلان دې کې مې صدقه ورکړه هغه ته به توان نه وي هغه ته به ګټه وي هغه ته به مغرم نه وي دا مغنم دې چې ما ګټه وکړه دغه پیسې به د خپل ځان د پاره خپل کوم کې داخلك لقامت ته مې ولېګلې. قران کې الله وایي ومن الاعراب من يتخذ ما ينفق مغرما بلدشانو نزلي کسان داسې دي چې کوم انفاق کوي نو هغه ځان د لپاره توان ګڼي چې ځکه ظاهري پیسې کمې شوې کنه سل روپۍ د سره دې لستې ورکړې خو نوې پاتې شوې وله تاواني شومه توان مې وکړه مېلمه راشي هغې د لپاره مې توان وکړه هغه صدقه ورکړي توان توان به ورته نه وي د ادب دی د ادب او د انفاق او صدقې نه چې دې ته به ګټه وي ما ګټه وکړه ما توان نه دی کړی دا ما خپل ځان د لپاره ولېږلې زما اکاونټ کې داخلي شولې بل دا دی چې تکله صدقه ورکنه ډېر په خوشحالي باندې وای صدقه ورکون کې به ډېر خوشحال وي داغه کس چې ساسه صدقه اخلي واغه خوشحاليږي په غي باندې کم فقیر او مسكين ته چې ته ولا شلو پیسونه به خوشحاليږي ستا خوشحالي به داغه نه لس چند ډېر وي چې تعالی الله توفيق درکړي چې سالاس بره دي الید العليا خير من الید السفلى بره لاس د ټیټ لاس نه بهتر دي په ډېر خوشحالي سره په ډیر فرح سره به انسان صدقه ورکي باید تاریخ نه وي هغه بيتبته نه وي بيچورته نه وي دوه درې ورځې هغه پیسې په سيزړه تړلې نه وي چې ولا پیسې می ورکړي او اخر دا دي چې انسان صدقه په داسې حالت کې وکړي چې هغه صحت خدي هغه ځوان دي د مال ته حاجت لري د فقر نه لريږي او د غنا او د مالداري تم لري نو په دغه حالت کې چې انسان صدقه کوي دغه ډیر مقبول ده الله په وړاندې باندې ورونو اخره کې وایم چې الحمدلله صدقه ډیر اسانه او سهله ده ورونو دا لازم نه ده چې ما او تا د ملیونونه ولرو نو راځه چې د زرګونو روپو صدقه ورکو یو انسان غریب سړی به وایي چې زه به څه صدقه ورکم
زه خپل خپل بچو ته یو درو په نشم غټلې زبې سو کوم دغه سینه دورونه ای نیمه قجوره مونږ ورکول شو کنه شو خپل کور انفاق زما استاد شل زره دی په شل زره کې سلو فی ورکول شو کنه شو لاس شو کنه رب العالمین زما استاد اخلاص ته ګوري ورونه زما استاد زړه ته ګوري فتقوا الله ما استطعتوا نبی علیہ السلام وای فتقوا النار ولو بشق تمره نیم قجوره ولې نیور نه ځان بچکا دارنګ یل رب العالمین فرمای فمن يعمل مثقال ذره خيرا يرى د ذریغ و عمل چې وکي قیامت کې باغ استاف عمل نامه کې نیبي ای یو ذره موږ نشو ورکولی ای مئه فلس موږ ورکولی نشو راځي چې دغه د صدقې ثقافت ځان کې پیدا کو مونږ دغه ثقافت نشته لازم نه ده چې خامخا صدقې د مليونونو ولا ورکي او موتا دې نه ورکو موتا روزانه چې کوم مصرف کو دا غینه 100 فلس موتا که په لس روپو کې 100 فلس ورکو سبا که الله موتا لس مليون راکي نو موتا به مليونم صدقه کو خو که نن ته په لسو کې سل فلس نه ورکې نو ته پوه شه چې په لسو مليونو کې بیا مليونم نه ورکې په یو لک کې بیا زرم نه ورکې ورونو دا یو ثقافت دی چې دا ځان کې پیدا کو رب العالمین زما او ستا اخلاص ته ګوري ابوبکر رضی الله عنه نبی علیه السلام چې کله د چندې اعلان وکړ لاړ ټول مالې راوړو د الله په لار کې ورکړ دا یو قوت او یو عزم او یو توکل دی په الله باندې عمر رضی الله عنه په دغه ورځ کې وایي چې زه به نن د ابوبکر نه مخکې کېږم لاړو نمایي مالې ټول راوړو چې زما مال ډېر دی نبی علیہ السلام ابو بکر توای چې کور کې لسه پرې خود وای الله تعالی رسول می پرې خود عمر توای تاسو پرې خود وای رسول الله نیم مال می پرې خده چې کله د ابو بکر دغه توکل ویل ده وای نن نه روز ته بزد ابو بکر سره بیا مسابقه ونه کوم ورونه توکل ته ضرورت لري اخلاص ته ضرورت لري هر ځکه چې یو فرصت د صدقې وي نو هغه ته موږ ور خپل ځان ته چې زما لپاره فرصت دی چې زه لږ یو څه ځان لپاره ولېږم الله رب العالمین دې موږ ته توفیق راکړي چې دغه ثقافت موږ کې پیدا شي دغه مینه موږ کې پیدا شي او په کار ده چې خپل ماشومان د صدقې سره عادت کو خپل زنانه عادت کو خپل ځانونه عادت کو اخلاص په کار نه زما استاد الله رب العالمین ته ډېرې پیسې دا مهم نه دي زما استاد اخلاص مقصود دی الله دې موږ ته توفیق راکړي چې دغه عظیم عمل چې هغه په هر وخت کې وي هغه انسان د پاره دنیا او آخرت کې ګټه ده او خاصتا په دې میاشت کې د صدقې یو خاص اثر دی په رمضان کې چې الله رب العالمین موږ ته توفیق راکړي چې څونه وسوي د خپل ځان د لپاره صدقه وکړو خپل امواتو د لپاره خپل مړو او د اقرباو د لپاره دا غوی د لپاره د دې اجر او ثواب رسیږي ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك وانعم على عبدك ورسولك نبينا محمد وارض اللهم عن اصحاب نبيك اجمعين وعن الخلفاء الاربعه المهديين وعن التابعين لهم باحسان الى يوم الدين وعنا معهم بفضلك وكرمك يا رب العالمين اللهم انصر الاسلام والمسلمين اللهم اعز الاسلام والمسلمين اللهم انصر دينك وكتابك وسنه نبيك وعبادك الموحدين اللهم اجعل هذا البلد امنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات انك سميع قريب مجيب الدعوات واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين ترينبي اشاريا يوم منارف